ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس الله سميع عليم ولا تجعلوا الله او تاسو مگر زوینم اللہ تعالی عرضتن نها لأيمانكم نفارا لقسمون خپلو ان تبروا دا چې تاسو به نیکي نه کوئ وتتقوا او پرهیزګاري باندې اختیاروئ وتصلحوا او تاسو به اصلاح نه کوئ بین الناس ومن خلقو کې والله سمیع علیم اللہ تعالی اوریدن کے دے کوئی خبردار دے فمح کی آیت مبارکہ کی واتقوا اللہ دا اللہ نو یرے گے بیان شو اس فدی آیت مبارکہ کی وی کہ دا اللہ تعالی نم د خپلو قسمونو دپاره مه استعمالوئ یعنې د نیک کار د نه کولو نه تاسو یو نیک کار به نه کوئ د دې لپاره د الله نوم استعمال کړئ د الله نه ویریږئ او د الله تعالی نوم په غلطه باندې مه استعمالوئ اصل کې انسان یو نیک کار کول غواړي او جایز جایز کار کول غواړي نو دی بیا وایي چې ما خو قسم خوړلی دی چې دا کار به نه کوم اوس که چېرې کوم یې نو حانس کېږم او کفاره راباندې راځي نو آیت مبارکه کې بیان دی چې داسې قسمونه مه خورئ یعنې قسمونه کم خورئ او که خورئ او تاسو په یو داسې کار باندې قسم خوړلی چې جایز دی او نیک کار دی نو بیا خپل قسم مات کړو بیا به کفاره ورکړئ اصل کې آیت مبارکه په دې موقع باندې نازل شو کہ عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ خور و آغای بشیر ابن نعمان رضی اللہ تعالی عنہ تا پا نکاح باندې ورکړه او دا تا پا خپلوی زما دی خور سر نکاح وکا دا نکاح نه بعد رخصتی مشوا بیا والا بشیر ابن نعمان رضی اللہ عنہ طلاق ورکړو هغه کور ته راغله خو طلاق یې یو ورکړو بیا بشیر ابن نعمان رضی اللہ عنہ پښیمانه شو او رجوع اراده وکړه چې بیبي بیا واپس راولم نو عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ غصه شو چې ګوره تا سره ما نیکي وکړه ما د خپله خور په خپله په نکاح باندې درکړه نو تا ګوره یې طلاق ورکړو نو عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ قسم وخوړو چې زه به ستا او ستا د بیبي یعنې د خپلې خور منځ کې صلح نه راولم او تاسو بیا یو ځای کوم نه الله تعالی آیت مبارکه نازل کو چې تاسو د خلکو منځ کې د صلح راوستو نه قسم خورئ چې دا کار به نه کوم صلح کار پکار دی دا خو الله تعالی دی حکم کړی دی
او دویم قول داري چې دا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه بارک نازل شوی دی چې کله د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په لور باندې ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا باندې منافقانو تهمت لګو چې دا ذکر په سورۃ النور کې را روان دی اتلسمه سپاره کې په دغه تهمت کې باندې مسلمانانو عیسی واغستا د منافقانو په خبرو کې رالو پای کې حسان بن ثابت رضی الله تعالی عنہ او د ابوبکر صدیق رضی الله د ماسی زوی مستح رضی الله تعالی عنہ او دارنګ حمنه بنت جحش رضی الله تعالی عنها چې دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام حين دا زینب رضی اللہ عنہا خور و یا ورست اللہ تعالی دا عائشہ رضی اللہ عنہا دا برات اعلانو کو پورا ایتون رالو چی عائشہ رضی اللہ عنہا بی گناہ دا اور دی تہمت نہ بالکل نا خبر دا ندا مستح رضی اللہ عنہ دی غریب و فقیر و ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ قسم و خوڑو چې زبدنن نفس مستح سرام بیا تعاون ونکوما او د سربا صله رحمی چې د مالی تعاون په شکل کې دا به سر نکوم د ګوره کم از کم د دې خیال ونه ساتو چې زما د ماسی زوی دی د سره خیر خیرات کې تعاون ورسره کوم خیال ساتم دولې زما د لور باندې په تهمت کې د ولي سواغستا التا سورہ نور کی ماتا ولا یأتل اولو الفضل منکم والسعة ان یؤتوا للقربى او دایت مبارکم پدی موقع نازل شو چې تاسو د نیکه کولونا قسمونه مخره ځکه مستح رضی الله عنه سره تعاون کول مدد کولو او دا خیر خبره اصل دا یو نیکی ده او احسان دی د دین تاسو قسمونه مخره بلکې نیکی کوي او جاری ساتي دریم قول لري چې آیت مبارکم د ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک له واقعیا بلدا یا پر د ابوبکر صدیق رضی الله عنه ملمان رااله هغه ابوبکر رضی الله کور تراوستلو او بیبی ام رومان دا بیبی ته وې ام رومان رضی الله عنها تا چې دا ملمانه دې خوراک تیار کړي او کنا وخت شي تاسو دې باندې روټه وخوروي ځکه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه معمول داو چې دې به مافتن نفس نبی علیہ السلام سره تر څو چې نبی علیہ السلام کور ته داخل شوی نو دیوا نبی علیہ السلام یوزیو کامنا وقتو کو وقتی بو او خپل زی عبدالرحمن تیموی عبدالرحمن بن ابی بکر تا چتم المنو سرکینو پدیوان دی روٹے وخرو روٹے تیارم شو دماغسن نپس دسترخوان لگی دو او ملمانے کینولو التا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ لیٹ شنا وقت شو
نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره پس امور باندې مشغول او مصروف نا وخت راغی. دلته ملمنو ته دی روټۍ کې هودا عبدالرحمن رضی الله عنه سره کېناست چې روټۍ خوري. هغې میزبان څه شو؟ ابوبکر صدیق رضی الله عنه کم دی یا خو اعتبار مصروفه دی. ملمنو چې تر څو پورې ابوبکر صدیق رضی الله عنه نه دی راغلی موږ روټۍ نه خورو. دی ورته ډېر منت وکړو چې روټۍ وخورې. ابوبکر صدیق رضی الله عنه د راتلو پته نه څه ټایم به راځي. هغې ویل چې تر څو پورې نه دی راغلی پورې موږ روټۍ نه خورو. عبدالرحمن بن ابي بکر رضی الله عنه ته ووایي چې که تاسو روټۍ نه خورئ او ناوخته شو ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی نو ما ته به بیا ملامتیا کي او ما ته به تنبیه کي چې تا په مېلمنو ګنې روټۍ نه ده خوړلې. ما له څه له کار ګورئ. لیکن مېلمانه کلک شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډیر زیات ناوخت او تاخیر سره دا ابوبکر صدیق رحمه تاخیر سره راغی. راتو سره تپوسو کو ملمانو روټۍ خوړلې را بیبي ورته وینا. بخاری کې دا روایت دی. عبدالرحمن بن ابي بکر چې زه خو ته نه پټ شوم ځکه ما چې ټول هغه سختی او زجر ما باندې باقي چې ګنده کمې کړی دی زه خو پټ شوم. خیر ابوبکر صدیق رضی الله عنه ما پسې ګرځېده چې ای غوده راڅه شوې. مې اواز اورېدو خو لیکن پټ وم. او بیا ابوبکر صدیق رضی الله عنه مېلمنو ته روټۍ تاسو خورئ زه خو نه خورم. هغې ورته چې ته نه خورې نو موږ هم نه خورو. ابوبکر رضی الله عنه قسم وخوړو نه هغې موږ ایم قسمونه موږ هم نه خورو. هغې هم لاسونه اوچت کړو. بیا ابوبکر صدیق رضی الله عنه ووایي چې دا شیطاني عمل او شیطان موږ له غصه راوسته. ابوبکر صدیق رحمه روټۍ ته کېناسته روټۍ وخوړله او مېلمانه ورسره بیا کېناستلو او د خپل قسم کفاره یې ورکړه. او دا واقعه کې دا هم دي چې دا روټۍ ډېره لږه وه. دغه درو مېلمانه درې کسانو. درې مېلمانو عبدالرحمن او رومان د 5 کسانو روټۍ وه. هغې ته نه روټۍ وخوړله او چې ګورې روټۍ هم اکه شانتې موجود ده. دې ته نه خوري او هغه هم اکه شان کمیږي نه. او تر دې چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې دا باقي روټۍ به سحر نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ولېږو او بیا سحر بیا د نبی علیہ السلام مېلمانه راغلي وفد راغلو چې کم از کم 12 کسانو. هغه روټۍ چې د 5 کسانو وه او 5 واړو ته نه وخوړله او بیا سحر 12 کسانو هغه روټۍ استعمال کړه او یې خوړله او کمه نه شوه. نو په دغه موقع آیت مبارکه نازل شو چې تاسو د یو جایز کار نه د یو نیک کار نه قسم مه خورئ او که چېرې قسم مو وخوړو نو بیا یې مات کړئ او هغه کار وکړئ. امام قرطبي رحمت الله علیه وی چې آیت کې ترغیب دی چې قسمونه ډېر کم خورئ. ځکه چې قسمونه تاسو کم خورئ نو لہذا د یو نیک کار نه د یو د نیکۍ نه به تاسو بیا قسم نه خورئ. او که چېرې تاسو قسم وخوړو بیا په خپل قسم باندې کلک یې
یا به نیک کار نه کوي نیکي به نه پاتې کېږي. نو د خیر د کارونه ولې تاسو قسمونه خورئ؟ ولا تجعلوا الله او تاسو مګرځوئ الله تعالی لره مګرځوئ. انا کې مراد اسم الله د الله نوم مګرځوئ، ځکه قسم به صرف او صرف الله باندې خورئ. الله تعالی په ذاتی نوم باندې قسم خوړي چې والله بالله تالله دا به وایي. او یاد الله تعالی په صفاتو کې الرحمن، په الرحمن باندې قسم خوړی شي. الله تعالی په نور صفاتونو هم قسم نه خوري. الله تعالی چې کوم نور صفات دي، السلام، المتکبر، المهیمن، په دې هم قسم نه خوري. او په قرآن کریم باندې او په خانه کعبه باندې قسم خوړی شي شاملي کړي دي چې دی والکعبة یا والقرآن. لیکن د دین علاوه بل چا باندې به قسم نه خوري. په پیغمبر باندې قسم نشي خوړی، په آسمان باندې، په ځمکه باندې، په یو بل د کائنات کې یو بل مخلوق باندې قسم نشي خوړی. او کچته فرض کا حدیثو کې په پیغمبر باندې قسم راغلم دی، چا ور رسول ویلم دی، انت و مضاف روباسو، یعنی ورب الرسول، د پیغمبر پر رب می دی قسم می بیا داسې معنا کو. دغه چې قسم چې دا صرف د الله تعالی په ذات باندې دی. او د الله تعالی په ذات باندې د قسم خوړلو مطلب څه دی؟ چې ګویا ته چاته د الله تعالی نوم او د الله تعالی د ذات دا په ګارانټۍ کې ورکړي چې دا کار به داسې کوم. او نو د الله تعالی نه علاوه بل داسې څوکونه لوی نشته چې چاته په ګارانټۍ کې ورکړي. الله تعالی بذات خود خپل ځان باندې قسم خوړلی او د خپل ځان نه علاوه د کائنات کې مختلفو اشیاء باندې قسمونه خوړلي دي. په انور باندې، په سپوږمۍ باندې، په ورځ باندې، په شپه باندې، آسمان او ځمکه وغیره. نو الله تعالی بادشاہ دی، اختیارمند که ارچا باندې قسم خوري. لیکن مونږه تاسو یې منې کړي یو چې په هیچا باندې به قسم نه خوري، صرف د الله تعالی په ذات باندې. ولا تجعلوا الله او تاسو مګرځوئ الله تعالی لره. نو مراد الله تعالی نوم دی، او نوم یې ونوي الله یاد کو، مبالغه ده چې ګویا کې تاسو خو د الله تعالی نوم اخیستل، ګویا کې الله تعالی هم چاله په قسم کې ورکو. عرضتن، عرض معنا نشانی، عرض اصل کې نهی توی هدف تا، ټارګټ تا، دا چې انسان خپل نه برابري او مخامخ یو ټکی لګولی وي او بیا هغه په غشو باندې او یا په کاڼو باندې ولي چې زما نه صحیح ده او که صحیح نه ده. چې کوم هدف ته کوم ټارګټ ته لګولی دی هغې ته عرضه ویل کېږي. قرآن کریم د الفاظ ناشنا معنا ورکي. یعنی گویا کہ تاسو د اللہ تعالی نوم او د اللہ تعالی ذاتو یو نه وګرځولا، لکه چې انسان خپل نه صحیح کی نشانه بازی کی، نو دا شان د الله تعالی نوم بطور نشانه بازی مه استعمالوئ. الله تعالی لوی ذات دی
او ګوره چې تاسو الله تعالی نوم بار بار د دې لپاره اخلئ نو عظمت او هیبت به ختم شي، زړورتیا به تاسو کې پیدا شي. یو انسان چې په زندګۍ کې چېرته قسم نه خوړلی نو هغه بیا چرې وینا مړ مې کوه قسم نه خورم، او بیا د الله تعالی د نوم عظمت او احترام یې په زړه کې موجود وي. او چې انسان په نه څه خبره قسم او په نه څه خبره قسم او په هره خبره باندې هغه ته بیا د الله نوم ډېر سخت ښکاري نه، په معمولي خبره هم د الله تعالی نوم یې قسمونه وخوري. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه قضا نه اخسته، قاضي نه جوړېدو، حالانکه خلیفه ابو جعفر المنصور ډیر زیات هغه د ترغیب ورکو، ولې د ترغیب نه بعد تنبیحات ورته وکړو، بیا سزا ورله ورکړه، هغه قاضي نه جوړېدو. نو لږ سات دپاره قاضي شو، یو مقدمه راغله د یو سړي بل سړي باندې د پیسو دعوه وه چې په تا باندې ما دومره پیسې د هغه انکار کو. قانون دا دی چې مدعي به ګواهان پیش کړي، ګواهان مدعي سرونه. بیا قانون دا دی چې مدعي سر کله ګواهان نی نو مدعي به د مدعا علیه نه د قسم مطالبه وکړي چې ته قسم وخوره چې په تا باندې ما دا حق نه دی، نو که چې هغه قسم وخوړه چې نه ستا باندې څه حق نشته دی، نو بیا د مدعا علیه خبره صحیح ده، یعنې مدعي نه پس بیا مزید دعوه نشي کولی، کیس به خارج شي. او که مدعا علیه انکار وکړو یا خاموشي اختیار کړه، دا خاموشي او انکار کول دا گویا کې د مدعي خبره دی مني او دا حق په ده باندې ثابت شي، لازم شي. دا مقدمه کې مدعي سرګواهان نو د مدعا علیه قسم ته تیار شو. امام ابو حنیفه رحمت الله صبر وکړه، د الله نوم دومره سپک شو، دومره کمزوري شو چې دنیا د یو معمولي پیسو لپاره د الله نوم ته اخلي چې قسم دی د الله تعالی په ذات چې سامان حق نشته دی. هغه امام صاحب د جیبه دا پیسې ورکړي، نو د الله تعالی نوم چې انسان بیا د قسم دپاره دنیا د خبرو دپاره بار بار اخلي، زړورتیا په انسان کې پیدا شي، هغه جرأت پکې پیدا شي، عظمت او احترام کم شي. نو فرمایي چې د الله تعالی نوم نشانی او نښه مه ګرځوئ، په هر خبره باندې قسم مه خورئ، قسم خو ډېر لویه خبره ده. ولا تجعلوا الله، او تاسو مه ګرځوئ نوم د الله تعالی عرضة نښه نشانی، او دا اردو بل معنی حاجز هم ده، یعنی مرادی معنی بانا، دا الله نوم بانا مه ګرځوئ. او د بانی مطلب دا دی چې د یو نیکۍ کار راغی او تی نه کوې نو ولې نه کوې، په دروغ چې ما قسم خوړلی دی، ما قسم خوړلی دی که دا کار نه کوم، حالانکه تا خو قسم نه دی خوړلی، په دروغ باندې الله تعالی نوم ته استعمالوي چې ګنې ما د الله تعالی په نوم باندې قسم خوړلی دی. لایمانکم د پاره د قسمونو خپلو، ایمان جمع د یمین ده، یمین خلاص تم ویل کېږي او یمین قسم تم ویل کېږي. دې قسم ته ولې یمین وایي؟ څنګه چې د انسان داخلي لاس مضبوطي نو دغه ته یمین وایي، نو دغرنګې دا قسم چې دا مضبوط شي د الله تعالی په نوم سره،
په کومه خبره چې تا قسم وخوړو هغه خبره تا مضبوطه کړه د الله تعالی په نوم دغه ته یمین ویل کېږي. لایمانکم دپاره د قسمونو خپلو ان تبرو دا انا و یا تبرو مز کے لا مقدر دا یعنی ان لا تبرو و تتقو لتم لا مقو ان لا تتقو و تصلحو و ان لا تصلحو دا چی تاسو با نیکی نکوئی دا نیکی دا نکول تاسو دا اللہ تعالیٰ نم استعمال یا قسم خوریں نیکی کول خو پکار دی لکه قرآن کریم خود نیکی حکم کړی دی وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان ته نیکی نه قسم خوري وان تبروا دا چې تاسو نیکی به نه کوئ وتتقوا تاسو پرهیزګاري نه اختیاروئ من الله نه به نه یریږئ تقوا یو کار به نه کوئ او تصلحو تاسو به صلح نه راولئ اصلاح به نه راولئ بین الناس په منځ د خلکو کې درې خبرې یاد کړئ ان تبرو کې حقوق العباد طرف ته اشاره ده چا سره نیکي کول احسان کول دا حقوق العباد دي نو تاسو د حقوق العباد نه قسم مخرج چې دا به نه کوم وتتقو کې اشاره حقوق الله طرف ته ده پرهیزګاري به انسان کوي چې حقوق الله د الله حقوق پورا کوي نو دا یې نه قسم مخرج او تصلحو بین الناس کې چې تاسو به خلق د ضرر نه او د نقصان نه بچ کوئ لکه چېرې دو کسانو منځ کې دشمنی ده او نفرت دی یا د دو کورونو خاندانونو منځ کې او د دو قومونو منځ کې او تا الله تعالی استعداد درکړی دی ته یې منځ کې روغه راوستي شي او روغه نه راولي خو خلک به دشمنۍ کې پراته وي نو خلق به د ضرر نه نقصان نه بچ کې وتصلحو بین الناس کې یعنی خلق له بهر کې بروغ راولي چې نفرت ختم شي دشمنی ختم شي تو دینه ته قسم دا کار باندې کوم دوی نبی علیہ السلام فرمای مسلم شریف کې روایت ده من حلف على يمين فرأى غيرها خيرا منها فليكفر عن يمينه یو سړی په یو خبر باندې قسم وخوړو او بیا وروسته یو کتل چیرې دا کار خو مال نو پکارو دا بل کار ښه دی لکه مثال دوی چې بھائی مور پلار سره به خبرې نه کوم رونا خویندو سره به احسان نه کوم یا چا سره به نیکي نه کوم ظاهر خبر نیکی کول پکار دی مور پلار سره تعلق سم ساتل پکار دی رونا خویندو صله رحمی پکار ده دا کار اوس ښه دی دی به څه کي دی به دانه چې په خپل قسم باندې مکلک او مضبوط ولاړي چې نه اوس ما قسم خوړلی نه قسم اوس مات کا لمبے قسم مات کا ایسر صله رحمی وکړه او خبرې وکړه او نیکي وکړه او بیا چونکې قسم دې خوړلی دی کفاره به ورکړي او کفاره دار چې لسو مسکینانو ته 2 ټیمه خوراک به ورکړي یا د برابر پیسې به ورکړي چې دا یې ذکر وروستو او بیا 20 سپاره کې را روان دی وتصلحو بین الناس او تاسو به صلح راولئ په منځ د خلکو کې الله سمیع علیم اللہ تعالی اوریدونکی دے سمیع لاقوالکم و ایمانکم ساسو قسمونا ساسو خبر اللہ تعالی اوری
علیم بنیاتکم ساسو پنیتونو باندې الله تعالی عالم دی خبردار دی چې تا قسم خوړلی دی او کنه که په دروغ او چې نه مجمع خو قسم خوړلی دی او یا دې قسم خوړلی دی او خبر دې پټه وساتله او هغې پروا اوس نه ساتي الله تعالی څنګه په نیتونو باندې پوهه خبردار دی او تاسو مگر زینون الله تعالی لرا نه یا بانا د پاره د قسمونو خپلو دا چې تاسو نیکي نه کوئ او پرهیزګاري باندې اختیاروئ او اصلاح به نه کوئ په منځ د خلکو کې الله تعالی اوریدونکی دی پوهه دی لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم لا يؤاخذكم الله ننسی تاسو لرا اللہ تعالی باللغو فعبس سرا فی ایمانکم فقسمون استاسو کی ولیکن یؤاخذکم لیکن اللہ تعالی نسی تاسو لرا بما پہاسو کسبت قلوبکم چې کسب کړي دي زړونو ستاسو الله غفور حلیم الله تعالی بهون کې دي بردبار دي په مخکې آیت مبارکه کې بیانو چې د الله تعالی نوم چې د هغه به طور نحو او بانمه استعمالوئ چې تاسو بیا نیک کارونه نه کوئ چونکې دې کې د قسم معنا وه چې تاسو د الله تعالی په نوم داسې قسم مه خورئ چې بیا نیک کارونه نشئ کولی اوس آیت مبارکه کې بیان دی چې په کم قسم باندې بس تاسو پکړ کیږي او په کم قسم باندې پکړ نه کیږي او یا د کم قسم باندې کفاره شته او په کم قسم باندې کفاره نشته دی دا بیان په دې آیت مبارکه کې دی قسم انسان خوري کله اراده کړي کله اراده نه کړي کله په دروغ باندې کله په ریشا باندې کله د آینده باره کې قسم خوري او کله په تیر شوي کار باندې د کم قسم به څه حکم وي د هغې بیان په دې آیت مبارکه کې دی قسمونه اصل کې په درې قسمه باندې دي یو هغه قسم دی چې د انسان ګمان او خیال دا وي چې دا کار ګڼې شوی دی لیکن واقع کې کار نه شوي او د په خپل ګمان او خیال باندې قسم وخوړو چې دا کار داسې شوی دی لیکن بیا حقیقت چې معلوم شو نو کار نه شوی نو په دې قسم باندې کفارم نشته او ګناه نشته ځکه د خپل خیال او د ګمان مطابق قسم خوړلی د ده پکې اراده د دروغ او د دوکې او د خیانت نه وه نو په دې قسم باندې دنیا کې هم پکړ نشته یعنې کفاره او نه په آخرت کې څه پکړ شته چې عذاب دی دې ته عربی کې یمین لغو وایي چې انسان په غلطۍ سره قسم وخوري دویم هغه قسم دی چې انسان په دروغ باندې قسم وخوري
خوا تپتر چې دا کار نه دی شوی او دی بیا هم قسم خوري چې دا کار شوی دی یا یو کار شوی دی او دی په دروغ باندې قسم خوري چې دا کار نه دی شوی نو دته ښه اندازه او علم دی چې دا کار داسې دی او دی بیا هم په بله خبره قسم خوري نو دی باندې دنیا کې آخرت کې پکړ دی دنیا کې په کفاره نشتا لیکن آخرت کې پکړ عذاب په دې باندې شته دی دې ته یمین غموس ویل کېږي یعنې دا قسم چې چا وخوړو دې ګناه کبیره ارتکاب یې وکړو که چېرې دنیا کې د توبه استغفار ونه کړو معافي ونه غوښته او دغه ګناه تلافي ونه کړه نو آخرت کې به په دې باندې بیا پکړ کېږي دې ته یمین غموس وي او د هغې بیان په دې آیت مبارکه کې دی دریم قسم دی چې انسان د آینده باره کې قسم وخوري چې دا کار به داسې کومه او یا دا کار به داسې نه کومه نو آینده زمانې باره کې د یو کار د کولو یا د نه کولو قسم یې وخوړو او بیا د هغې خلاف ورزي یې وکړه د وی دا کار به کومه بیا یې ونه کو یا وی دا کار به نه کومه وی کو نو دې باندې کفاره لازم شي چې دا کار چاو کو دی بوس کفاره ورکی کفاره صدا دای بیان په ومه سپاره کې دی په سورې مائده کې دای بیان دی دې ته یمین منعقده وایي د دې قسم کفاره ده چې لومړی غلام به آزادی نن سبا غلامان شته نه نو بیا دویم نمبر دار چې 10 مسکینانو ته 2 ټیمه خوراک ورکول دي او یا غیل جامی ورکول دي خو 10 مسکینانو ته به ورکوي به او یا د هغې برابر پیسې به ورکوي چې ردې طاقت دیني بیا به 3 روجې نیسي پرلپسې اول خو دې کې ترتیب هم دا ملحوظ دی لومبې غلام آزادولو چې د هغې طاقت نی نو بیا 10 مسکینانو ته 2 ټیمه خوراک ورکول دي که چا په یو دی 20 مسکینانو ته خوراک ورکړو نو کفاره ادا نه شوه 10 له به سهار ورکړې اکه 10 له ماښام بیا چې سهار د کم 10 کسانو له خوراک ورکوي او ماښام بیا اکه 10 کسانو له به ورکوي که سهار د 10 یو راغوښتل ماښام نورو نو دا کفاره ادا نه شوه او که په یو دی 20 له خوراک تیار کو بیا هم کفاره ادا نه شوه او دارنګې کچری ماښام و ماسوتن یعنی ماسپهین و ماښام 10 کسان ماسپهین روحت 10 کسان بیا ماښام بیا کفاره سهار و ماښام به راغواړي لکه شریعت کې خوراک 2 ټیمه دی سهار او ماښام دا خو زمونږ بل شان کار دی دسترخوان غونډېږي نه سهار دی بیا ټیمې دی بیا ماسپهین دی بیا مازدیګرۍ بیا ماښام او بیا د ماخستن وده کېدو نه مخکې ځان له موږ د حیواناتو نه ښکته ورغلي اوسو ایو خو لا بیا هم په ټیم بوتا وخوري دا اصل خوراک غدو او آسوال سهار و ماښام دی بالغدو والآسوال خوراک همدغه 2 ټیمه دی سهار او ماښام عربو به
د سحر د نور خطونه والی تر زوال تر ټیم پورې چې کوم خوراک به کو دکه به سحر خوراکو د نبی علیہ السلام دکه خوراکو او د ماښام چې کوم خوراکو دا وبسو نور اوقاتو کې خوراکونه دا خو الا ماشاءالله چې ته خاص اوقاتو کې به لیکن دکه دو معمولو او اصل خوراکم دکه دا باقی خو په اسراف کې بیا راځي بهرحال نو دغه لس کسان چې تا کم سار راوتی او ماښام راغواړي که سار او ماسپښین یا ماسپښین او ماښام کفاره به نه ادا کېږي او یا هغې له به د دې پیسې ورکړې نو یو مسکین ته بیا د دو خوراکونو چې کومې پیسې جوړېږي به ورته ورکوي چا یو فطرانه ده په کم 2 سیره غنم یا د هغې برابر قیمتو که دا ټولې پیسې د یو تن له ورکړې بیا کفاره ادا نه شوه هر یو له به ځان له ځانه یو فطرانه به ورکوي او لسو ته به یې برابرۍ به آنکه انسان یو تن تورکی بیا به روزانه ورکې نن اغل پیسې ورکا نو بیا ولا سبب ورکې نن به ولا 2 پیری نه ورکې نه 3 پیری یو کول شته لیکن مرجوح کول دی راجح کول داره چې په 24 غنټې کې به یو پیری او تن له پیسې ورکې بیا ولا سبب ورکې بیا بل ورځ او که په دې یو ځای دې هغه پیسې ورکړي دا صرف د یو تن هغه فدیه خو ادا شوه او نهو له به اوس نور ورکوي به هغه دې لسو کسانو ته دا پیسې رسولو دا کفاره لسو مسکینانو ته ده دې ته یمین منعقده ویل کېږي اور ادی بیان الته کې په سپاره کې دی دلته کې چې کوم آیت مبارکه کې ردو قسمونو بیان دی یو دی یمین لغوه ان کم خبره چې ابسی په باندې ګناه او پکړ نشته نه کفاره شته او دویم یمین غموس دی چې انسان په دروغ باندې قسم خوري نو د هغې اخرت کې بیا پکړ دی چې هغه ګناه کبیره دی نبی علیہ السلام فرمایل الکبائر لوی گناهونه کم دي لوی گناهونه نبی علیہ السلام په یو روایت کې 4 گناهونه بیان کړو الاشراک بالله الله سره شریک جوړولو دا لوی ګناه دی دویم نبی علیہ السلام فرمایل وعقوق الوالدین د مور او پلار نافرمانی کوي ته جواب کولو دریم وقتل النفس یو بی گناه انسان وجل او قتل کولو دا گناه کبیره دی او سلورم والیمین الغموس او قسم چې انسان په دروغ باندې قسم خوري که په دې دروغ قسم سره چا نقصان وشو یا ونشو یو داسې قسم چې دی په ذریعې سره چا نقصان وکړي که تا چا نقصان وکړو که نه خو چې په دروغ دې قسم وخوړو نو دا یمین غموس دی دا هم ګناه کبیره دی دې ته دا غموس ځکه وي چې غموس معنا ډوبولو ته وي خښولو ته دې ته دا یمین غموس ځکه وي چې دا خپل دا قسم چې چا خوړلی دی ډوب کو په ګناه کې او چې په ګناه کې ډوب کړو بیا به جهنم کې به ډوبي به که چېرې انسان دنیا کې معافي تلافي ونه کړه او توبه ونه باسله
عجیبہ عجیبہ روایتوں دی بخاری کے روایت تے اشعث بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو یہودی سره په یو کوی باندې تنازع راغله. اشعث بن قیس رضی اللہ عنہ دعوه کوله چې دا زما دی. هغه یهودي چې دا رد نه دی. مقدمه نبی علیہ السلام تراله قانون خدای چې مدعی به گواهان پیش کی. نبی علیہ السلام لکه شاهدا کا گواهان درا ول شبا او یمینو یا ودی قسم خوري. اشعث رضی اللہ عنہ سره قسم گواهان نو ظاهر خبر قسم با یهودی بخوري. اشعث بن قیس رضی اللہ عنہ جدا ہو یہودی دے اید اللہ نسی اریگی و درو قسم مخرینو بس کوئی وردشی بیا. نبی علیہ السلام فرمائل چی چا پا دروغ بانی قسم مخوڑو او د دې قسم په ذریعے سره د دنیا د مال حاصل کو لقی اللہ وهو علیہ غضبان. دا انسان با سبا قیامت کے اللہ سر ملاقات کی پدا سے حال کی چې اللہ تعالیٰ پہ ډیر غټ غصه اللہ تعالیٰ جلال و پدا باندې وی. مثال یو انسان تمام دنیا په دروا قسم باندې واغستا د څه وکړو دیو سبا قیامت کې الله تعالی ته مخامخ ودرېږي. بیا په دنیا کې بیا یو کوی چې دایره څه حیثیت نشتا د دې لپاره د الله تعالی نو په دروا باندې واغستو. دا یمین غموس دون لوی ګناه دی چې ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ فرمائی نسائی کی روایت دا کہ نبی علیہ السلام ثلاثتن درے کسان داسری لا یکلمہم اللہ اللہ بدی سر خبری نکی یوم القیامت دا قیامت پرد باندی. اللہ تعالیٰ دا خبر نکول نمراد دا رحمت خبر گوسر نکی دا شفقت خبر گوسر نکی. ولا ينظر الیہم اللہ بوتا گورمنا ولا یزکیہم اللہ بے پاکیمنا ولہم عذاب علیم دیر پر بدردناک عذابی. نسلور عذابون نبی علیہ السلام بیان کرو او دا خبر نبی علیہ السلام دری پیرے اکڑا چی دری کسان داسی چاہی سر واللہ تعالی خبری نکی گوری بوتانا پاکی بینا دیر پر بدرناک عذابی. چی نبی علیہ السلام دا خبر دری پیرے اکڑا نا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ خوابو و خسرو چی دا خلق خودی سے دیر ناکام شو دیر تاوان کی پریوت دا سوک دی. من هم یا رسول اللہ دا دری کسان منتوخی چی دانتے اساتو. نبی علیہ السلام المسبل مسبل اغا انسان تاوی چی داغا پینسی خکتاوی او گیٹے پٹی وی. اسبال دا جامی زان پر سیرا کاغلو تاوی. اسبال دا کم انسان چی دا گیٹے ار ٹیم پٹی وی دا خود سڑو دا پارا حکم دے پمانزکیم گیٹے پٹی دی او اسیم پٹی دی دا مسبل لے. او دا متکبر خلق و علامت تی اصل کی. متکبر خلق چر ناغی دا جامیدان پر سراکاگی. المسبل کہ یو انسان دا تکبر پر ارادہ باندے پیسی خط بیاہو گناہ کبیرہ دے او بیاہو حرام دی.
ځکه چې نبی من جر ثوبه خیلاء چې چالان پسې جامې راکاږلي د تکبر په اراده باندې الله به ورته نه ګوري د قیامت په لم ینظر الله او که د انسان اراده د تکبر نشته نو بیا هم ګناه دی بیا هم دې ځان ساتي ردې نه دا روایتونه چې کله نبی علیه السلام بیان کړو د ابوبکر صدیق رضی الله عنه به لنګ وهونه لنګ به ترې ښکته کوزېدو هغه بیا رابره بیا به ترې ښکته شو ځکه ابوبکر صدیق رضی الله عنه کمزوري و د بدن نه نری و نه به چې څنګه لنګ وتړو نه به ترې ښکته شو نو هغوی چې دا به څه کېږي نو نبی علیه السلام ابوبکر ته په دغه خلکو کې نه تا کې تکبر کم دی یو المسبل او دویم نبی علیہ السلام والمنان منان هغه انسان ته چې چا سره احسان وکړي نیکي وکړي او بیا ورزبادي او مجلس کې دننه وشرمي چې تا سره ما دا نیکي کړې وه تا سره ما دا احسان کړی و هلکه نیکي کړې را احسان دې ورسره کړی دی بس پټې وساته الله دپاره دې کړی دی بیا په مجلس کې د خلکو مخ کې د هغه بېعزتي کولو چې تا سره ما دا تعاون کړی دی زما خورې زما څکې زما داسې زما داسې ایتا منان وزباده نه کوونکي دې انسان سره به الله تعالی بیا خبرې نه کړي او دریم نبی علیہ السلام والمنفق سلعته هغه انسان چې هغه سره سامان دی دکاندار دی خرید و فروخت کی او هغه خپل سامانو هغه اشیاء په دروغ قسم سره خرڅي هغه تینا څوک نالي او دی په دروغ قسم په خدای چې په دې رانه په خپلو څه غوښتو ستانه مخکې رانه یو تن اغوسته ما ورنکو حالانکې چا تپوس هم نه کړي یا په هغه ریټ باندې چا نه اغوستي تپوس چا نه کړي او دی په دروغ باندې قسم خوري چې په دې مې خرڅ نه کو یا په دې راته پرېوتې ری یا داسې نو چې دی په دروغ باندې د الله نوملي او خپل هغه دنیا معمولی څیزونه په دروغ د الله تعالی په نوم باندې خرڅي دې انسان سره هم الله تعالی خبرې نه کړي بل روایت د بخاري کې داسې دی هغه د ابو هريره رضی الله عنه روایت دی همدغه وعیدات دي نو پای کې نبی علیہ السلام وی رجل ساوم رجلا بسلعته بعد العصر یو هغه انسان دی چې د مازیګر د مون نه پس چا سره ریټ وکړو خریدار راغی هغه ترې یو څیز غوښتو او دا سره قیمت وکړو د مازیګر د مون نه پسو او فحلف بالله د په الله باندې قسم وخوړو چې لقد اوتي بها کذا وکذا په الله مې د قسم چې په دې راله اوس دونه پې راله راکولې او هغه غریب په دغه قسم باندې دوکه شو فاخذها هغه واغستو نو قسم په دروغ اسیم ګناه دی خو د مازدیګر د مون نه پس په دروغ باندې قسم خوړلو نبی علیہ السلام فرمایي چې دې انسان ته الله تعالی د رحمت په نظر باندې نه ګوري دیو جنا په دروغ باندې قسم په هر څه کې منع دی او ناروا دی او ګناه دی او بیا که د انسان په قسم سره د چا نقصان وکړي او چا باندې یو ناقص او بیکاره څیزې خرڅ کړي بیا خو ډېر لوی ګناه دی ځکه د الله تعالی نوم ورکو او د الله تعالی نوم یې ګوره دومره په دروغ باندې استعمال کو
ور دنیا دی او سیز د پاره د الله تعالی د نوم عظمت او احترام نه ساتو تقدس نه ساتو ځکه دومره سخت وعید دی لا یؤاخذکم الله ننی تاسو لره الله تعالی باللغو پابس سرا د ننی سلو مراد تاسو له عذاب بن درکی تاسو پکړ بن کی اے لا یعاقبکم الله الله تاسو له سزا نه درکی باللغو پابس سرا فی ایمانکم فقسمون استاسو کی لغو عربی کے اصل کے لغا یلغو لغون اور آغاسی چداد آدھا غرزیدو کابیری چکم سی تو غرزے آغا بیکار شو دیتا لغو ویلی کی گئی لکه مثال تا میوه خوړه پوستکی د ښکته وغورځو دا پوستکی ستا د استعمال نه ځکه تی غورځئ یعنې خزله چې ورته مونږ وایو ته لغوه ویلې کېږي خلک وایي لغوه خبره ده یعنې غورځول پکار دي نو دې لغوه ته لغوه ولې دا هم پرېښودل پکاري په لایاني او په عبثو خبرو کې ځان ته څنګه مصروفه کېده خو پرېښودل پکار دي نو باللغو فی ایمانکم په عبثو سره فی ایمانکم په قسمونو ستاسو کې نو په دې باندې الله تعالی تاسو نه نیسي او موږ یو صورت دا بیان کو چې انسان د خپل ګمان مطابق قسم وخوري اراده را دروغ نما خرد علم داو چې غني خبره داسې را لکه دای خبر هغه شانته د قسم خوړو دا بس شنی دی باندې ګناه نشتا او کفاره پم نشتا او پکړ پم نشتا او یمین لغو دیتم وی چې د انسان بغیر د ارادې نه په خوله باندې قسم وخوري لکه بعد انسان تکیه کلام وي هر خبره بلا والله لا والله قسم په خدای دا یعنې بغیر د ارادې د قسم نه په خوله باندې قسم خوري دام یمین لغو کې راځي نو په دې باندې پکړ نشته دی او کفاره پې نشته دی ولیکن یمین لغو خودی کنه پرېښودل خو پکار دی دا هونه چې خیر دی خوره قسم نو قسمونه په خوله باندې هسې نه دي راوستل پکارو خو که بغیر ارادې راشي نو یمین لغو دی کفاره او پکړ پې نشته دی ایمان جمع د یمین ده یمین ته یمین ولی وی قسم ته یمین ولی وی یو خدا چې د عربو دا طریقه وه چې کله دی به معاهده وکړه او قسم به خوړو نو دا ښی لاس به د هغه ښي لاس سره میلاو کړو خلک وایي چاچی شپې نو دې ته صفقه ویلې کېږي دا لاس به د هغه ښي لاس سره میلاو کړو قسم به وخوړو چونکې دې ښي لاس ته یمین وایي نو ځکه دې قسم ته یمین وایي او دویمه وجه دا ده چې یمین کې شدت او قوت وي لکه د انسان د ښي لاس دا مضبوطي په دې کې طاقت سي ولکه انسان په ښي لاس باندې کارونه کوي نو دې قسم ته یمین ولې وایي په دې قسم سره کار مضبوط شي خبره مضبوطه شي کېږي به خامخا بیا فی ایمانکم په قسمونو ستاسو کې نو په لغو قسمونو الله تعالی تاسو نه نیسي مطلب آخرت کې عذاب نشته او دنیا کې کفاره نشته لکه تاسو اراده را دروغ هم نه راکړی او د آینده باره کې هم قسم نه دی خوړلی او د تېر شوي کار باره کې هم خبره وکړه ستاسو خیال دا و چې دا کار داسې لکه هغه شانتې نه و
ولكن يؤاخذكم لیکن اللہ تعالی نیسی بتاسو لرا، اللہ تعالی بتاسو نیسی یعنی سزا بدر کی بما پہاسو کسبت قلوبکم چی کسب کڑی زلنستاسو یعنی تاسو ارادر درو کڑی وا ذکرکی خورتا پتہ رکھنا چی دا کار دا سی ندے خو بیام پا دروغ باندې قسم خوری چې داسې دی نو چونکه تا اراده را دروغ کړی دا ستا خوله او ړه دواړه یو ځای شوي دي موافق شوي دي په دروغو کې په خوله ریم دروغ وي په ړه کې ریم دروغ دي نو په دې به الله تعالی تا نیسي او په لغوه کې ستا ړه او خوله یو شانتي نو او تا په خوله باندې دروغ وي لیکن ړه کې ورسره دروغ اراده نه وه او چونکې اعتبار نیت لره او ړه لره دی ځکه هلته کې پکړ نشته او دلته کې پکړ ځکه دی چې ستا ړه اراده له دروغو کړې ده کسبت قلوبکم چې ستاسو زړونو ګټلي دي کسب منه ګټل کمانه کمائی کرے زنو ستاسو پائی با اللہ تعالیٰ تاسونی کہتے یمین غموس سویلی کی گی او که یمین منعقیده دا آئندہ بارک قسم ندائی ذکر پوم سپارک سور مائدہ کے رائے دے یمین منعقیده ویلی کی گی بما کسبت قلوبکم یاد آباد پانا سببیت کے په سبب د هغه څه چې کسب کړي دي زړونو ستاسو والله غفور حلیم الله تعالی بهون کې دی حلیم بردبار دی د قسم یو قسم دام دی بعد انسانو داسې قسم وخوري که دا کار مې وکړ یهودي به ما نصرانی به ما مسلمان بنی ما هندو هم داسې قسمونه خلک خوري نبی علیہ السلام فرمائی بخاری کی روایت تے من حلف بملت غیر الاسلام چچا د اسلام نا علاوه په بل ملت باندې قسم وخوړو چې کدا کار مې وکړ یهودي بیم نصرانی بیم هندو بیم مشرک بیم مسلمان بنیم د اسلام نه علاوه په بل ملت باندې قسم وخوړو او کاذبا په دروغ باندې نبی رسول فهو کما قال دیم دغه شانتی شو څنګه چې وي یهودی بیم بس یهودی شو نصرانی بس نصرانی شو او مسلمان بنیم بس مسلمان نه دی لیکن دی که دا مسئله دا کده انسان تا خپت دا چی پا دی خبر دا انسان کافر کیگی پا دی خبر بانی سرد علم دا سکی بیا خدا سی شوا بیا خو اسلام نووتو وکا علم وتدانشتا ہو غصہ کے راغے جذباتو کے راغے او دا سیوی نو گناہ کبیرے ہو کو او دام قسم نے فوراً واقار بیا کی او کفارہ بدا قسم ورکی ادارنگی نبی علیہ السلام فرمائی من حلفا بغیر اللہ فقط اشرکا کچا دا اللہ نے علاوہ ببل چا بانے قسم خوڑو دو گوری شرکو کو ندا اغا اللہ تعالیٰ سر شریک کو نو قسم بسر دا اللہ تعالیٰ پنم بانے خورے او دا دینورم قسمون بنا خورے چی زبدائم انسان پی گناہگاری گی او دام دا شیطان یولار کروشوا چتا یہودیت و نصیب اخل باندراوالی اللہ غفور حلیم اللہ تعالی بہن کے دے سو دا اللہ نو امگورا پابس باندی واغستو واللہ بہن کے رے چونکہ تاسو غلط شوئے نزک اللہ تعالی تا معافی کی
کلی که اللہ تعالی چې زمانو ولی اغستر په دروغ باندې تپوس اونمې بکړو معلومات بم کړو تحقیق بم کړو بیا هم قسم خوړو ونه الله تعالی چشم پوشی کی نه بهانه کی حلیم بردبار دے بردبار نہیں اللہ تعالیٰ نم په حالت اغستی شویر و بیام اللہ تعالیٰ ویزا خیر دے چونکہ ارادہ نو نزا اللہ تعالیٰ بات معافی کی ننیسی تاسول اللہ تعالیٰ فعبس سرا پبیہود سرا پقسمون استاسو کے لیکن اللہ تعالیٰ نسبت تاسولرا په سبب دهاسو چې کسب کړی دی زړونو ستاسو الله تعالی بهون کې دی حلیم بردبار دی للذین یؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم للذين دپارا دها کسانو یؤلون چدی قسمنا خری من نسائهم دبی بیان خبلونا تربصو انتظار کولی 4 أشهر سلورم میاشتو پوری فإن فاؤوا پس کچردی واپس شو فإن الله غفور رحیم پس بیشک اللہ تعالی چی دے بہن کے مہربان دے وإن عزموا الطلاق او کدیک لکا ارادہ کړی د طلاق ورکولو فإن الله سمیع علیم پس بیشک اللہ تعالی چی دے اوریدن کے دے او پویا دے محکی آیت کی نقسم بارک ذکرو اس پدی آیت مبارکہ کی دا قسم یو قسم دے چیت ایلاوی لکی گی دائی ذکر کی گی مقصود پایت مبارکہ سرا دا جاہلیت یو ظلم و دا زیادتی صد باب دے جاہلیت کی طریقہ دعویٰ چې د یو سړي به د خپلې بیبي نه نفرت پیدا شو هغه به یې نه وه خوښه نو پرېښوده به یې نه ازادوله به یې نه طلاق به ورله نه ورکو او د بیوي په حیثیت به ورته هم نه کتل د هغې حقوق به یې نه پوره کولو او نه به یې د هغې عزت کو او دائی دا مزید دا ایزا دا پارا و تکلیف ورکول دا پارا بیدا سے اکڑو چی دائی نبی قسم خوڑو چی زبا دیتا ننیز دیکھے گما نو کلا یو کال کلا 2 کال او کلا زیادہ مودا او بیا آغاز زنانا منادن جدا کی دیشوا اور ندب ہوتا دی عزت پا نظر باندی قتل و نبی حقوق بے پورا کولو یہ اسلام مشوروں کے امداد طریقہ کارو اللہ جل شانہو دایتون نازل کرو چکا سڑے ظالم شو او دی بی بی سر ظلم و زیادتی کی او دا سے قسم حرکتون کی دې مطلب خدا نه چې الله تعالی سړي طلاق اختیار ورکو نو غني د خو خرچ سکینو کیبا الله تعالی دا قانون نازل کو
چې کدا سے قسم حرکت یو سړیو کو او په دې دوران کې 4 میاشتې تیرې شوې او دا په 4 میاشتو دوران کې رجوع نه کړه او بیبي سره میلاو نه شو، نو یو طلاق به خود به خود واقع شي، طلاق باین براشي او طلاق باین راتلو سره د بیبي عدت به شروع شي. اوس د بیبي خوښه ده که دا سړی د سر رجوع کې دې سره د بیبي رضامندي به وي، که هغه وي ټیک ته نو ټیک ته او که نی نو عدت به تیر کړي، هغه به آزاد شي، بل چا سر به نکاح وکړي. دې ته ایلا ویل کېږي. د ایلا معنا دا قسم خوړلو، واسې عام قسم نه، داسې قسم خوړل چې زه به خپل بیبي ته 4 میاشتې یا د 4 میاشتو نه زیاته موده 6 میاشتې، کال او 2 کاله او 3 کاله موده یاده کړي چې دومره مودې پورې به نه نږدې کېږم. دې ته ایلای شرعي وایي. دله پکار داري چې 4 میاشتو پوره کېدو نه مخکې خپله خبره واپس والي او بیبي سره یوځای شي. که یوځای شو نو قسم خو یې مات شو، کفاره به ورکړي چې هغه 10 مسکینانو ته 2 ټیمه خوراک ورکول دي او یا د هغې برابر پیسې ورکول دي. او که چېرې فرض که دغه موده په ده باندې تېره شوه، سروکاوټ نشته دی، نو بیا به یو طلاق باین په دې باندې راشي. یو ایلای لغوي ده. ایلای لغوي دې ته وایي چې سړی 4 میاشتو نه کمه موده یاده کړي، میاشت یاده کړي، هفته یاده کړي، 2 میاشتې یادې کړي، 3 میاشتې یادې کړي، او د 4 میاشتو نه کمه موده، نو دا هم ایلا ده. که دغه موده په ده باندې تېره شو نو طلاق پې نه راځي، د ده بیا بیبي بیا هم بیبي ده. او که دې دغه دوران کې میلاو شو، مثال د 2 میاشتې او 3 میاشتې یادې کړې وې او دې د دغه مودې د پوره کېدو نه مخکې میلاو شو، نو قسم یې چونکې مات شو، نو اوس به کفاره ورکړي، 10 مسکینانو ته 2 ټیمه خوراک یا د هغې برابر پیسې، او که دا طاقت یې نه بیا به 3 روژې پرله پسې نیسي. یو ایلای لغوي شوه او یو ایلای شرعي شوه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیبیانو سره ایلا کړې وه. بخاری کې دا روایتونه دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیبیانو ته هدیه ولېږله. نبی علیہ السلام ته د یو ځای نه هدیه راغله، هغه نبی علیہ السلام ایسې کړه، ټولو بیبیانو له یې ولېږله. نو دې کې دا زینب رضی الله تعالی عنها چې وه، نو دې هغه هدیه واپس کړه. څه خبره وه خفه شوي نو چېرې یا دا کمه ده یا څنګه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام څه نوره هدیه ورسره یوځای کړه او یې ولېږله، هغې هغه هم واپس کړه. دا روایت ابن ماجه دی. عائشې رضی الله عنها وایي چې لقد اکمعتک، جدي زینب خو ته ډېر غوسه کړې او ستا هدیه خو ډېره حقیره وګڼله. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې خبره خفه شو او د ټولو بیبیانو نه قسم وخوړو تر 1 میاشتې پورې چې زه به 1 میاشت بیبیانو له خوا نه راځم. دویم روایت کې داسې دي
چې نبی علیہ السلام ته یو ځای نه غوښه راغلې وه. نبی علیہ السلام هغه غوښه بیبیانو باندې تقسیم کړه. په هغې پای باندې خفه شوې دا زینب رضی الله عنها، او بیا نبی علیہ السلام قسم وخوړو. او دریم قول دا دی چې بیبیانو په خپلو کې مشوره وکړه، یونین یې جوړ کړو چې راځئ د نبی علیہ السلام نه د خرچې مطالبه وکړو. تر اوسه پورې کمزوري وه، سوونه نو ټیک ته موږ ګزاره کوله. اوس ورو فتوحات شروع شو، غنیمتونه راځي، نو موږ له دا خرچه سیوا کول پکار دي. نبی علیہ السلام به د یو کال خرچه یو بیوي ته حواله کړله، د ټول کار خرچه به هغه بیبیانو چې دا خرچه لږه سیوا کول پکار دي. نو دې نبی علیہ السلام نه مطالبه وکړه. نبی علیہ السلام په دې خبره باندې خفه شو چې تاسو خو د نور امت دپاره او د نور بیبیانو دپاره معیار یې، تاسو ته خو به خلک ګوري، په امت کې غریبانان هم شته، فقرام شته، هرنګه خلک شته. اوس که ستاسو معیار زندګي اوچت وي او شاهانه وي، نو د باقي خلکو به څه حالي بیا؟ هغې ته تاسو نمونه څنګه ګرځئ؟ تاسو خو به سره د هر څه د فقر زندګي تېروئ، نو دا نمونه ده چې هر څه به وي بیا هم تاسو ساده زندګي به تېروئ. په ټیک ته د نبی علیہ السلام ته به مال براتو، فتوحات سیوا شوي، لیکن د نبی علیہ السلام خرچې هم سیوا شوي. د نبی علیہ السلام ته به وفدونه راتلو، د هغې به نبی علیہ السلام اکرام کو، دارنګې مېلمانه به راتللو. نبی علیہ السلام به غزواتو خلک لیږلو. ډېر داسې صحابو چې ایسر به سنو، ایسر به سورلي نه وه، ایسر به توره نه وه، ایسر به زغره نه وه، ایسر به غشي نو. اول بیا نبی علیہ السلام د خپل ځان نه ورکول. بیا نبی علیہ السلام به یتیمانان به راتلو، فقرا به راتللو، مسکینانو او کونډې به راتلې. یمونږ نه سورلي راکړه، موږ نه دا. نبی علیہ السلام خو به څوک خالي لاس نه لېږو. نو ټیک ته مال به ولېږي، نه خو دغه خبرو دپاره، دا خو نه چې د خپل کور دپاره. نبی علیہ السلام په دې خبره باندې خفه شو او قسم یې وخوړو چې یو میاشت به بیبیانو له خاله نه ورځمه. عجیبه خبره ده، ټولې خبرې په یو ټایم جمع شوې وي. بخاري کې روایت دی، نبی علیہ السلام په سورلۍ باندې کېناستو، روانو. هغه سورلي ناسته په وتارېده، نو هغې منډې کړې. نبی علیہ السلام یو ځای کې د کجورې یو ونې سره راکاږه، دا خپه یې ووته. او دویم روایت دی چې نبی علیہ السلام دا اوږه ووته، را پرېوتو، ښه یې زور واغستو. دا ټول واقعات په یو وخت کې وشو. د عایشې رضی الله تعالی عنها د کمرې د پاسه بله کمره وه، ایته مشروبه ویلې کېږي په عربۍ کې، بالاخانه ورته وي. بس نبی علیہ السلام هغه بالاخانې ته به راوختو او هلته کېبو، مونځ مې مبره کو ځان له، کته جماعت کې به ځان له مونځ کې، نبی علیہ السلام به ځان له مونځ کو. صحابه به ټایم په ټایم تپوس لم تلو. چې کله دا واقعه وشوه، نو خبره مشهوره چې نبی علیہ السلام بیبیانو له طلاق ورکړو. مدینه منوره کې دا خبره مشهوره شوه.
دی بخاری کے روایت تے عمر رضی اللہ عنہ ویزو او دما یو بل ملګرو یمونږ نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صدقې د مال غنیمت د خانو د نگرانۍ او د څوکیدارۍ لپاره مقرر کړو. نو مونږه د مدینې منورې نه بارو زه هلته وم، زما ملګري مدینې منورې ته راغلو. لکه هغه زمانه کې ترتیب دا و چې یو ورځ به یو راتو بل به بل راتو، یعنې یو ورځ به زه رالم مدینې منورې ته، زما هغه ملګری به هلته و. نو مونږ به ټولې ورځې خبرې د نبي علیه الصلاة والسلام نه ما زده کړې، د شپې به مې هغه ته ووایي. بل ورځ سهار به هغه راغی، نو هغه به ټولې خبرې واخیستې او ماښام به یې ما ته ووایي. موږ چې د نبی علیه السلام یو خبره زموږ نه پاتې نه شي. یو ملګري مې ماښام راغی او ډېر خفه و. مې چې څه جلو شو چې عجیبه واقعه وشوه. هغه ورځو کې عجیبه خبره دا وه، د غساني بادشاه له طرف نه یره وه چې غساني بادشاه په مدینه منوره حمله کول غواړي. د مدینې خلک یریدو چې دا کار کېدو والا دی. ما سر یاره دا شو چې ګنې غساني بادشاه حمله وکړه راغی. مې چې ولې غساني بادشاه راغی، یا هغه راته چې د هغې نه هم غټه واقعه شوې ده. چې دې نه غټه واقعه څه ده؟ نبی علیه الصلاة والسلام ټولو بیبیانو له طلاق ورکړي دي. نو عمر رضی الله عنه ما خوی چې داسې به کېږي، ځکه د دې نه مخکې یو پیره عمر رضی الله عنه راغی. نو د عمر خپله لور هم نبی علیه السلام سره ناسته وه، حفصه. نو د بیبیانو به نبی علیه السلام سره خبرې تیزې هم کېدې به، او اکثر به د نبی علیه السلام نه به خفه هم شوې، بیا به نبی علیہ السلام سره خبرې هم نه کولې. نو عمر رضی الله عنه خبر شو، نو راغی نه حفصې ته یې وویل دا تاسو داسې هم کوئ؟ هغه وویل یا موږ داسې هم کوو. موږ نبی علیہ الصلاة والسلام ته کله کله جواب هم وکړو، کله ترې خفه هم شو، بیا موږ راضي کي. هغه ما چې خدای باندې اوس څه کوئ؟ ما خو وایي چې داسې به کېږي. خیر شپه را باندې تېره نه شوه، سهار وختي رالمه او صحابه کرام رضی الله عنهم جماعت کې ناست وو، جړل یې. ما د یو بل نه تپوس کو څه چل شوی دی، پته یې څه چل شوی دی. خیر زه براوختمه او قاصد ته مې وویل چې نبی علیه الصلاة والسلام ته ووایي چې عمر راغی. هغه دننه ورغی، نبی علیہ السلام جواب ورنکو. ساعت را باندې نه تېرېدو، لږ ساعت پس مې وشه بیا ورته ووایم. هغه بیا ورغی، هېڅ جواب یې رانکو. بیا ګرځېدم را ګرځېدم، په درېیم ځل مې ورته ووایي. نبی علیہ السلام وایي چې راضي دي. چې رالم ومې کتو، نو ګیر چاپېر کمره ټوله خالي وه. یو تکیه پرته وه، په هغې کې د کجورو پاڼې او څانګې وې، او لاندې د کجورو د پاڼو جوړه شوې یو چټایي وه، په هغې نبی علیه الصلاة والسلام ډډه وارې وه، او د نبی علیه السلام په د املا مبارک کې د هغې هغه نښې جوړې شوې وې. بغیر چاپېر مې وکتل، نبی علیه السلام ډېر د خفګان او د غم آثارو. ما دا خبره معلوموله چې نبی علیه السلام طلاق ورکړي دي او که نه. نو مې چې ابتدا څنګه وکړم د خبرو. ما یې چېرې ځي، مونږ چې کله مکه مکرمه کې وو، نو زمونږ نه به خپلې زنانه یارېدې. مونږ سړي زورور وو، زمونږ زنانه کمزورې وم باندې، مونږ ته به یې جواب نه کو.
او د مدینې منورې زنانه چې هغه په نارینو باندې لږې تیزې او زړورې وې. کله چې موږ هجرت وکړو د موږ زنانو چې کله د انصارو زنانو سره غم حادي شروع کړو نو ورو ورو دین د هغې هغه عادتونه واخیستو. ویجې هغه بل ورځ کور ته رالمه خبره مې کوله بیبي راته جواب وکړه چې تا څه ووایي؟ وی هغې راته چې ته په دې خبرو ولې غوسه کېږې؟ د نبی علیه الصلاة والسلام بیبیانې خو نبی علیه السلام د دې نه هم سخت جوابونه کي. نو نبی علیه السلام وخندلو او عمر هم دا خبره وغوښته چې نبی علیه السلام لږ مسکی شي او لږ ورته موډ یې سم شي. نو بیا نبی علیہ السلام تپوس وکړو عمر رضی الله عنه چې تاسو طلاق ورکړئ جنه ما طلاق نه ورکړي. نو عمر الله اکبر وایي. دا الله اکبر اواز په پوره جماعت کې چې کوم نه خور شو او خلکو ته پته ولګېده چې نبی علیہ السلام طلاق نه ورکړي. دا یو میاشت نبی علیہ السلام په بالخانه کې و خو 29 ورځې یو ورځ کم او یو ورځ کم بیا نبی علیہ السلام راکوز شو او د سورې احزاب آیاتونه راغلي د تخییر آیاتونه چې نبی علیہ السلام بیبیانو له اختیار ورکو ان کنتن تردن الله ورسوله والدار الاخرة. نبی علیہ السلام اول عائشہ رضی اللہ عنہا روغتا او تی عائشی تاثر یو مشورہ کم یو خبرہ تکوم خو جلبازی بنکے لومی بطلن شیخ پل مور و پلار سر و مشورو کی بیا من جواب رکھے ویسا خبرہ دا نغا نبی علیہ السلام تووی کچری تو ستا دنیا خوخی دنیا دا ناز و نعمت خوخی زبطان طلاق درکم تاسو بلچا سر نکاو کے چکم زیم خوخی نلتو بتاو سبیا دنیا ملوشی او کنا ما سر و سیگن بیا فکر فاکی توزان تیاروی. نو عائشہ رضی اللہ عنہا تو فرمائل چې زه په دې خبره کې خپل مور پلار سره مشوره کوم چې تاسو عالم او دنیا عالم ناغوی انی اختار الله ورسوله ذا الله فخوم و ذا الله رسول فخوم. او بیا نبی علیہ السلام په نمبر یو بیبی ته وی او ټولو بیبیانو عمدک جواب ورکو چې زموږ الله او د الله رسول خوښ دی. نو نبی علیہ السلام په دې واقعه کې ایلا کړې وه خو دا ایلا لغوي و شرعي نه وه یعنې یو میاشت پر نبی علیہ السلام قسم خوړلو او خپل قسم یې بیا پورم کو نو حانس نشو. للذین دپارا کسانو یؤلونا چې دی قسمونه خوري او قسم نه مراد عام قسم نره یحلفون الا یجامعوهن دی قسمونه خوري دی خبرینا چې موږ خپل بیبیانو ته نه نږدې کېږو. من نسائهم د زنانو خپلونا د بیبیانو خپلونا نو دی بس کی تربصو انتظار کول دی 4 اشهرین سلور میاشتې تر سلور میاشتو پر بدی انتظارو کی ندی سړي چې دا کم قسم خوړل لري دی به سلور میاشتو کې خو سوچ به وکړي مشوره به وکړي چا سره فکر به وکړي چې ماله څه کول پکار دي آیا په خپله خبره کلک پاتې کېږم
او پرې چې طلاق واقع شي او کنه وي چې نه غلطي شوې ده او مال داسې نو پکارو رجوع به وکړي. نو که څلورو میاشتو کې دننه رجوع وکړه او بیبي سره میلاو شو نو قسم یې مات کو کفاره به ورکړي. او که نه غیرت کې راغی او څلور میاشتو کې برقرار پاتې شو چې څنګه څلور میاشتې برابر شوې زموږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په نیز باندې یو طلاق باین واقع شو. طلاق باین دې ته وایي چې کله دا واقع شي نو بیا بغیر د نوي نکاح تړلو نه دا بیبي را سړي لپاره روا کېږي نه، خامخا تجدید د نکاح و پکاري، نکاح بیا تړل پکاري. یہ تب طلاق باین ویل کېږي او یو طلاق واقع کېږي. او دا درې واړه امامان وي، امام مالک او امام شافعی او امام احمد رحمهم الله تعالی، هغوی طلاق به خود نه واقع کېږي. د دې نه پس به ښځه قاضي ته درخواست ورکړي چې دا شان دې سړي دا ویلو څلور میاشتې تېرې شوې، نو قاضي به دا سړی مجبوره کړي چې یا خو لکه طلاق دې اوس ورکړه او یا خپل قسم شابه مات کا. اربعة اشهر څلور میاشتې فإن فاؤوا پس کچر دی واپس شو، فاء یفیء من واپس کېدلو، عربی کې دی سوری تفیعن ویل کېږي. ننور دا سوری تفیعن ویلی، تفیعن دا واپس کېږي کنه چې کله انور مشرق طرف تی نو د هر سی سوری مغرب طرف تی، او چې کله نور مغرب طرف ته راوړي نو سوري مشرق طرف ته شي. پس کچر دی واپس شو یعنې څلور میاشتې کې دننه رجوع کړه او قسم یې مات کو، فإن الله غفور رحیم، پس بېشکه الله تعالی چې دی غفور بخښونکی دی، رحیم مهربان دی. غفور بخښونکی دی یعنې چې بس کم قسم هم خوړی ورته الله تعالی معاف کړي، د خیر دی او مهربانه دی. او دا څلور میاشتې ډېره عجیبه موده ده، په دې کې بلا انقلابات کېږي. اصل کې د دې سړي مقصد د ښځې له ایذا ورکو تکلیف ورکول دي، گویا که د ښځې حق یې مات کو، د ښځې حقوق پوره کول ضروري دي، هغه دې نه پوره کړي نو دا هم یو تکلیف دی ښځې ته. او څلور میاشتې دي، مطلب که خبره څلور میاشتو نه سوا کېږي نو دا ښځې ته تکلیف دی، او که څلور میاشتو نه کم نو دا بیا تکلیف نه دی. عمر رضی الله عنه یو پیره په خپل دور خلافت کې مدینه منوره کې چکر یې وخو، نو یو کور خوا کې تېرېده، دیوال نه آواز راغی، یو زنانه عجیبه اشعار ووایي: الا طار هذا اللیل واسود جوانبه وأرقني ألا خليل ولاعبه فلولا حذار الله لا شيء غيره لزعزع من هذا السرير جوانبه. عجیبه اشعار ویلي دي. عمر رضی الله عنه هغه کور معلوم کو او سحر دا زنه تپوس کوي سړی د کم ځای دی، یا حجي تا لېږلی دی عراق ته د جنگ دپاره، بلا وخت شو، څونه وخت شي بلا وخت شي نه دی راغلی. عمر رضی الله عنه د زنانو نه تپوسونه وکړو، اخرې کې د حفصې رضی الله تعالی عنها نه تپوس وکړو، هغې ورته اشاره ورکړه،
این بعد عمر رضی اللہ عنہ دا قانون جوړ کو چې یو مجاهد بعد 4 میاشتو نه زیات په سفر کې وخت نه تیری جهاد مهم لتلره 4 میاشتې پس واپس کور ته خامخا راځي. نو دا هغه وخت نو عمر رضی اللہ عنہ دا قانون بیا جوړ کو. دا 4 میاشتې مطلب دا چې دې نه بعد دا تکلیف ورکول دي زنانه ته. وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ او کچیر دی کلک اراده کړي. عزم ارادی تنوی کلک ارادی تنوی چې دیو کار کول استا اراده خوی کوما نکوما لیکن کلک اراده انتا پیسل کړي چې داسې بکومو سو. وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ او کدی اراده کړي کلک طلاقو ان دې سړی دای باندې رجوع نکوما او 4 میاشتې په دمه تیرې شوې. نو فإن الله سمیع علیم پس بیشک الله تعالی چې دې اوریدونکې دې وینا ردی سړی لرا او علیم پوهه په نیت د باندې چې دا اله په کم نیت باندې کړی دا. او کچره اعلان مقصد بیبیلت ضرر ورکول ندی بیا اعلام ندا. سعید ابن جبیر رضی اللہ عنہ وی مصنف عبدالرزاق کی دا روایت تے کہ علی رضی اللہ عنہ لے سڑی راغے. آغا سڑی وی چی جی انی حلفتو اللہ آتی امراتی سنتین ما جدا قسم خولل رہی چې خپل بیبی له 2 کالو پورې خواله نه ورځم. هغه ته دما خیال دار چې تا ایلا کړی دا ناغوی نه چې دما بل مقصد دی چونکه دما معشوم دی. ما بیبی تو چې سو پر دا معشوم د پایو نه صبر شوی نه رہی او د معشوم د پایو مده چونکه 2 کال دی دا خبر می کړی دا. نو بیا علی رضی الله بیا دا اعلان دا ځکه دې کې مقصود بیبی له تکلیف ورکول نه دی اخو د معشوم فایده او د بیبی فایده را پکې په داسې وخت کې بیا اعلان دا د پاره دا کسانو چې دې قسمونه خوري د بیبیانو خپلونه انتظار کول دي 4 میاشتې پس کچر دی واپس شو پس بیشک اللہ تعالی چې دې بهون کې مهربان دی او کچر دی کله اراده کړی طلاق پس بیشک اللہ تعالی چې دې اوریدونکو دی او پوهه دی.